السلام عليكم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته دغه د افغانستان او د پاکستان چې کوم راتلونکی سیریز ترسره کیدونکی ده، د دغه په هکله به زه تاسو ته یو خبر درکړم چې دغه سیریز رښتیا په پاکستان کې ترسره کیږي. ځکه زیات ملګري دغه پوښتنه کوي چې موږ دغسې خبر ترلاسه کړی ده چې د افغانستان او د پاکستان سیریز په پاکستان کې ترسره کیږي. ویډیو تر آخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه شئ. زه به تاسو ته ووایم چې د افغانستان او د پاکستان سیریز کې خو ډېر زیات مشکلات راوتلي ول. تاسو ښه خبر یاست، د افغانستان لوبغاړو دغه پروازونو مشکل هم په افغانستان کې وو. بل طرف ته همدغسې سریلانکا کې هم لاکډاون لګېدلی و، سریلانکا کې 10 ورځې لاکډاون لګېدلی و. بل طرف ته بیا افغانستان کرکټ بورډ ځکه په دغه سیریز باندې ډېر زیات مصرف کړی د پیسې پرې ډېرې لګولې دي، نو دوی ویلې چې موږ به دغه سیریز حتماً ترسره کوو. خو بالاخره اوس داسې فیصله شوې ده چې دغه نه مخکې هم پاکستان افغانستان ته ویلي ورسې سریلانکا کې تاسو لوبې ولې ترسره کوئ، تاسو ولې پاکستان ته نه راځئ، همدلته به سره لوبې ترسره کړو، مصرف به هم کم اوسي او ګټه به ته زیاته ورسیږي. نو بالاخره نن دغسې خبر راوتلی ده چې د افغانستان او د پاکستان سے کوم سیریز ترسره کیدونکی ده. دغه به که خیر په پاکستان کې ترسره کیږي، په لاهور ښار کې به که خیر ترسره کیږي. نو دغه خبر بیخي صحیح ده چې د افغانستان او د پاکستان سیریز به اوس که خیر د سریلانکا په جای باندې به په پاکستان کې ترسره کیږي. زما په نظر باندې یو ښه فیصله ده، مدخط باید دغه سیریز وسي، په هر حال کې باید دغه سیریز ترسره شي، ځکه په دغه افغانستان تاسو وګورئ نړیوال جام کپ هم راتلونکی ده او بل دغه څلور 15 میاشتې وسوې د افغانستان لوبې هم نه ترسره کیږي، خلک هم ډېر زیات تنګ راغلي دي. نو دا یو ډېر ښه خبر ده چې د افغانستان لوبې به که خیر په پاکستان کې ترسره کیږي. زه به تاسو ته د شپې یوارې که خیر لایف راسم او په دغه ټولې مسلو باندې به زه تاسو پوه کړم چې ولې د افغانستان او د پاکستان دغه سیریز په پاکستان کې ترسره کیږي. ځکه دغه مخکې سریلانکا کې ترسره کیدونکی، خو اوس که خیر اخري فیصله وسوله، اوس به د سریلانکا په جای باندې په پاکستان کې ترسره کیږي. نو چینل در سره اتمن سبسکرایب کړئ او دغه بیل آیکن هم در سره ووهئ، نو بیا به ټول نه مخکې تاسو ته زما ویډیوګانې درځي.